ده حمل د وسلوالو لخوا د رغمل شو اسرائیل خپلوان نه نه په بیت المقدس کې د پارلماني کمیټه په پا غونډه کې راغون شول دی غوښتنه وکړه چې ولسی جرګه دې د دوی عتیزانو د خوشي کولو لپاره لا زیاته هڅه وکړي زوبان پرګډم او زوبان تاسو ټول په سیسم ترسو چې تاسو لمسره همکاري ونکړي ځکه چې مجبای د ټول همدا اوس راولو ځو <پس> ورم مزوي ژوندای وینې پتاپوت او نه په ثورا کسوړکی <ساوران> مظاهر رستلاغه وشې چې د استایل حکومت د یو بل يرغمل امرینه اعلان کړه او دا څرخکاري چې د سلونه د زیات نور و خوشی کول او د حماس په زپلو کې د خپلو اهداف ترلاسه کولو نه لري ښکاری یبه خزی د خپل کورنۍ د درې غړو اکصنه غستو چې د هاغو 239 کسانو په ډلې کې وو چې د اکتوبر په ومه د هماز د پولي پبرت کې نیول شي وو چپلېسو کې تر ټولو بعدا جګړه یې پیل کړه د ایتوار پښپا د کورنې غړو په بیت المقدس کې د احتجاج خیمه ودروله او جمعنه وکړه چې تر هاغه پورې بپاټی شي چې حکومت د یوش میر یړمل شو خو شیکوله موافقه ته ورسیږي د یړمل شو کسانو خپلوانو پرسته یوزو کې خپل اعتراضونه ته زور ورکړي او په حکومت یې غکړي چې د خپلو خپلوانو د خلاصون لپاره لا زیات کار وکړي په غزا کې د نومبر په میاشتې د اوربند راهسه شاوخه یوسل او دیرش تران بنديان شو دي اسرائیلي چړوکی وایي ممکن ده جګړه سومیاشتې دوام وکړي حماس وایي تر اوربن پوری با نور یې غمل شوی کسان پښې نکړي د وایس اف امریکا ریپورت د محش شلیل په حق واشنگتن ڈی سی